د هیواد د نورو برخو په شان چترال کې هم خلک ورکوټي اختر مانځي، خو د چترال د مثالی امن شاته دوی محسوس کلتور دی. دغه وجه ده چې دلته نه خو هوایی ډزې کېږي او نه باقی څه. دغه د چترال د دې کلتور او مثالی امن په اخلا زموږ همکار ګل حماد فاروقي موږ سره په لاین باندې دی، هغوی به نور تفصیل راکوي. ګل حماد فاروقي، چترال کې اختر څنګه منځل کېږي؟ دغلته کوم ثقافت خبره چې کېږي، کوم د کلتور خبره چې کېږي، د هغې په حواله را سره هم تفصیلات شریک کړئ. جی بالکل، د ملک د نور برخو په شان په چترال کې خلکو د اختر لمونځ ادا کو، او دې وخت کې مونږ ولاړو د شامران دی په قدیمی مسجد کې. مونږ سره جی مولانا یحیی صاحب دی. یحیی صاحب، بہت شکر، ډیره مهرباني. تاسو راته وایئ چې تاسو د چترال خلک اختر څنګه مانځئ او دې کې څه تاسو کوئ؟ جی الحمدلله، زمونږ علاقو د خلک چې دی ډیر مینه ناک خلک دی، الحمدلله امن پسند خلک دی. کله داسې پروګرامات راشي او دغه رنګ سمینار راځي او دغه رنګ اختر لمونځ او دغه یو بل سره داسې مینه سره ملاویږي، څنګه چې دا خپل ورور سره ملاویږي. دلته الحمدلله څومره مینه دی، خلک خپل کورون خپلوانو کورونو ته ځي. یو بل کم یو روایتي خوراک دی، مثلا دلته هغې دا چمنی ویل کېږي، غلمانې داسې مختلف شیونه پخېږي، دغه رنګ عروج پخېږي، او غټه غوښه او نری غوښه، دغه چرګه غوښه پخېږي. هر خپل وسم مطابق خپل میلمنو دپاره تیاری، او الحمدلله هر یو کس راشي خپل میلمنو سره ملاویږي او لاس ملاوي کله غاړو حقر اتنګ جمعات کې هم داسې دي. الحمدلله څومره خلک چې الحمدلله جمعتونو کې راځي، اور دلته خلک الحمدلله علماو سره الحمدلله ډیر مینه کوي، اور هغې نه علاوه د خپل ملګرو سره خپلوانو سره داسې مینه کوي چې څنګه چې الحمدلله خپل ورور سره مینه ساتي، دغه رنګ خپل کلي ورور سره او غریب سره الم خصوصا داسې مینه ساتي، څنګه چې خپل ځان له خپل بچو ته بره کوي، هغه رنګ خپل یو غریب ورور او ملګري ته بره کوي. ډیر مهرباني. داوجي مولانا یحیی صاحب، هغه ویل چې د چترال خلک ډېر مینه ناک خلک دي، دوی کورونو کې یو بل سره ملاویږي ځي، او دا نه و چې دا زما ورور دی، رشتہ دار دی، خپل ګاونډیانو سره داسې ملاویږي څنګه چې خپل ورور سره ملاویږي. دوی روایتي خوراکونه تیاری، یو بل تحفه کې ورلیږي، او د چترال د مثالی امن وجب دادا چې د خلکو چې کم کلتور دي، کم روایت دي، دوی اوس پر جمدي ساتلي دي. او دغه وجه باندې پوره دنیا کې الحمدلله چترال یو پوره منزله ده. دا خلک ډېر مهمان نواز خلک دي، ډېر مینه ناک خلک دي، او دلته چې کوم مسافر هم راشي، لاغه داسې نه محسوسه چې زه مسافر ملمېمه، هغه داسې ګڼي لکه چې زه خپل کور کې ناستېمه. جی